بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب مشكاة المصابيح لشرح بسلسلة كده مبارك درسنا فاخرني الدرس كي منغ آغا مسلي بين كلوي جي آغا دا صلاة الضحى سر تعلق ساتي دا چاش تمان زسر نو باغا باب كي كم حدیثون دي كم مسلي دي آغا تفصيلا بيان شئ دا غين بعد بيا مؤلف رحم الله و باب روڑ دي باب التطوع باب بيان دا آغا منزكي چي آغا نفلي دي تطوع دا پاسل کی اغسطے شوئے دے دا طوعنا یا دا طاعنا علماوی ہی العبادت النافلة تطوع آغا عبادت توئی چی آغا نفلی او نفلی ستوئی فرزنا علاوہ لکا غنیمت تولکی انفال یسألونک عن الانفال اصل مقصد دا مجاہد خدا غنیمت نہیں کہنا اصل مقصد خدا اللہ رضا دا چی دا دین زور ورشی دا اللہ خبر ہو چتش خدا غنیمت پی بے زیادی دے غنیمت پی سے دے زیادی نوزو کہیتا انفال ولیکن نفلی عبادت پا فرضی باندی بے زیادی دے خودل تسوک دا ویلیشی چی را نفلی منزہ مسئلی غمق کی ذکر شی ولی دا منزہ سنت ذکر شی نو ما سبخیر منزه سر سنت دی، ما زگر سر اشتی کنیش دی، ما خام سو دی، ما سخوتن سو دی، سهر سو دی بی ولی دلتا دا مسئل را وڑا نو جواب داری چی نفل عبادت پا دو قسم دی یو آگا نفلی عبادت چی داغی خاص وقت دی او یو آگا نفلی عبادت چی داغی وقت نی یو آغا نفلی عبادت چلاغی وقتی او یو آغا چلاغی وقت مقید نئی نو آغا نفلی عبادتونی چکم ذکر شیو منزونت آغا اخپل خاص وقت لکو دس هر منزل سنت اخپل وقت مصبخین دا منزل سنت اخپل وقت خود دا چکم نفلی منزونت اس برا وڑی پا دی باب کے دا دید پارا خاص وقت نشتی نو دیو آغی که دا فرق تی دیر قیمتی باب دی پا دی کی با نو دا دیر قیمتی باب دی او پا دی کی با دیر اہمی مسئلی مخی ترازی داو دسنا بعد دو رکات کول در حین چلی انسان گناوشی بیا منز کول دو انسان سحاجتی دا غید پار منز کول دا استخاری مسئلہ تفصیلا دا استخاری دا منزل طریقہ مسائل دا طول پا دی کرولی الفصل الاول کی اولنی حدیث تے عن ابی حریرت رضی اللہ عن ابو حریروی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لبلال عند صلاة الفجر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلال توي ده سحر ده منزب وقت بلال ابن رباح رضي الله عنه ويا بلال اي بلالا حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام اي بلالا ما تا آغا عمل بارک خبرو کا چی تا پا اسلام کی کلی یو دیر امید تی ساتی چی دا با اللہ قبول کرد یو عمل دیسی چی انسان تی دیر امید چی دا با اللہ قبلی فا انی سمعتو دقن علیک بین یدی فی الجنہ ما استاد پیزارو کشار پا جنت کی اوری دلی
ناغوتي ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا من ساعة من ليل ولا نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. ويا رسول الله ديسي عمل غمات نخكري خيو عمل دي چه کلم زا او دسو کم چاردامو کم کدش پی و کدورزی نو ده دی او دس نه ده دی چاردام نباد بیز منز کم سمر چه اللہ زما ده پار لیکلی ده حدیث پا صحیح بخاری سی مسلم کی ده وش دی حدیث کی دیری مسئلی دی یو مسئلہ ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چلی بلال نتپوس کی چی کم عمل لے چیستا دیر امید دیر آگے بارکنو نفلی عمل تا پوستی کئی فرضی خوب لازی مغا کئی فرضی خوب طول بفرض دی اس کاغدی سے ویلوی چیزی دا پینزو وقت منز کو نو پینزو وقت منز خوب طول لازیم دی نو تا پوست کم عبادت پا بارکی دی نفلی عبادت پا بارکی دی فرضی بارکی نی دی یو سڑوی چیار زمان دیر امید سہر منز کم سہر منز خوب طول کئی بیا بل دی سے ویچی زکا نا تا پوست دلتا دا نفلی عبادت یعنی تا کم خاص نفلی عبادت کے ولی ویزی که چی ماستا دا پیزار و آواز ووردو پا جنت کے یا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدلہ دا میراج پشپبانی پا جنت کے یاو تا کشف شوئے دے او لیدلہ دے اللہ و تا خکار کردے جیلا بلال دا گور پا جنت کے نو بلا فائدہ دلتا دا رویتا چی دینداری انسان دا کمزی نا کمزی تا ورسی دینداری انسان دا کمزی نا کمزی تا ورسی دوست دا حبشی دے قوم و نسبی دا سی زورور ندی دا رنگ نخیست ندی مالدار ندی خو کمزی تا ورسو دی دینداری او آغا ابو جهل ابو لہب ولید ابن المغیرہ او دیسی نور غرر کسان خمال دارا خن سبوالا خزور ور خخیستا وغا جہنم کی دی دین انسان خیستا کئی او دین انسان مجتئی مخی ما دا خبرتا اس تا بین کرو چی دا دینداری دا انسان ہر عیب پتئی بے سوک دیتا نگوری چی دی سڑی کی دا مسئلہ دا بدن یا دا کم نسب یا نا دیتا سوک نگوری لیکن اسی عالمی چاگا پا امت کی محبوبی او خلق و سر محبت کی یہ اس رنیم دا آگا دیتے نگوری چی پوزے گھٹا دا خلے گھٹا دا رنگی سپین دے کا رنگی تور دے چیت دے کا دنگ دے مالدار دے کا غریب دے نسبشتی کا نشتی بچیشتی کا نشتی زور اور دے بدن نگا کم زور یہ اس رنیم دیتے نگوری دی علم مولا دا ہر سپٹ کردی خلق و سر محبت کی سرد دی چاگا کی بدنی عیبو نہیں لکه ما تا استاد امام عطا رحمه الله واقع بان کرده چه داد امام ابو حنیفه رحمه الله استاز دی وقت مور دا نسیت کرده وقت شکل ندیر بدرنگه امام عطا رحمه الله تکتور غط سپی می و غط شنده و دا بدن چیتو مو گودو مو نو مور و تداویلو زویوی دا هر سری پا علم پتکا علمو کو اللہ تیو غوٹ امام جوڑ کو دے امامانو استازی تی جوڑ کو پا حرم کی او بیا غناسو پا مکہ کی پا حرم مکی کی دا غا حلقاو دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ما شاگردو چاہتا دیتا کتون دا سر چی رنگی تور دا اس پی می گھٹی دا شنڈی پیڑی ایچ چاہتا نکتو ارچا چی کتو دا غا سدے کتو علم تے کتو دین انسان اچت کی دین انسان لے عزت ورکے دیسی عزت من کی چی حیران بشی ہوتا تھا او دنیا پر سڑے دے مالدار دے او کا زورور دے سو کوئی دے دیسی دے سو کوئی دے دیسی دے قوم ادا دے و نصب ادا دے و پیسی و سرشتی و نشتی و دے شکل تے ہوگر و بدن تے ہوگر و بچو تے ہوگر در کسی کے کوئی دیندار ورک یو کسن در کسی نکے دیکھ چی دین والا دا ہر سپٹ کری دوم رو سر دخل کو محبتی چی داگه دا کور دا دیوالون اسلام خلق محبت که
یو عالم چې خلک سره محبت کوي چې داغه په کلی باندې تیریږي نو داغه کلی کې لږ ودرېږي. دا ګوره د پلاني شیخ صاحب کلی دی او دا د هغوی کور دی هغه چې ښکاري. دومره عزت الله ورکوي په دې دین سره چې ستا د کور د دیوالونو سره هم خلک محبت کوي. ستا د دې دینداري د لاسه به ستا د کلی د دې خاورې سره هم خلک محبت کوي او خلک یادوي. او هر سړی نسبت ځان ته کوي دا ګوره مونږ کې دی او دا پلاني قوم مونږ کې دی دا عالم مونږ کې دی. په عکس دې وګوره دنیا پرس چا پیسې کار سړی ډاکټر دی ډاکټر دی ځاله ډاکټر دی سړی انجینیر دی ځاله سړی مالدار دی الله دې ورکړه ډېر مال ورکړي هم کیسو. او چې یو سړی دیندار دی عالم دی علم ورسره دی الله یې وځلی د ستورو په شان. نو بلال رضی الله ته وګوره د کوم ځي نه د دې دینداري د لاسه الله راوچت کړو کوم ځي ته ورسو چې په جنت کې د هغه د بېزارو اواز پیغمبر صلی الله علیه وسلم واورېدو او عمل هغه وکړو. نو بله مسله ته دا ثابته شوه تا وکړو اعلان هم کړی و مخکې اعلان دې کړی و چې موبایل بندې کړي. د دې نه بعد به د اعلان په یو څو ژبو کې کوو پختو کی انگلیش کی اردو کی پارسی کی. نو دی حدیث کی بل مسلم ثابت شوا چه بلال رضی اللہ عنہ جنتی دے دا یقینی خبر دا او دا زمانگ عقیده دا دوز عقیده مسئلہ یاد کئی چې د چا د پاره به د جنت او د جهنم گوي دا به نه کوي الا دا چې الله او د الله رسول ولا گوي کړي. د دین علاوه دیندار سړي د پاره به امید ساتي چې الله به جنت ته بوځي او په بېدینه باندې به یریږي خو گوي به نه ورکوي. د زړونو حال الله ته معلوم دی په کوم حال مړلی الله ته پته. بس پښتانه زمونږ د هغوی پلانې مړ شو اوس به مزې کوي جنت کې. دا خو ته ګوی ورکړه چې چېرته لاړ جنت ته لاړ او دا خو د غیبو خبرې دي. حدیث یې ووایه یاره د الله نه امید دی چې جنت کې به امید دی انشاءالله ورسره ووایه که الله وغواړي. او کله داسې بېدي نه مړ شي کله یاره ده ورسره څه دښمني اوس به ووایي لمبې به پېخېږي ووایي تا ته څنګه پته ولګېدې جهنم ته لاړ. الله ویلی چې پلانې جنتی دی بیا وایه ښه په زور شور سره وایه. الله ویلی لکه اوس مثال کې الله د ابولهب باره کې ویلي جهنم کې دی تبت یدا ابی لهب وتب ښه په زور شور سره وایه. ابولهب کوم ځای کې دی جهنم کې. یا پیغمبر ویلي بلال رضی الله عنه پیزار اواز په جنت کې واورېدو ښه وایه. وایه بلال په جنت کې دی ابوبکر په جنت کې دی عمر په جنت کې دی عثمان په جنت کې دی علی په جنت کې نور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین ټول په جنت کې دي. ولې دا گواہی ته داسې یقیني ورکوي چې پیغمبر ویلي. ډېر لوی دیندار سړی مړ شو ډېر لوی دیندار بیا هم یقیني به نه وایي چې جنت کې دی. څنګه به وایي د الله نه امید دی چې کوم ځای کې به وي جنت کې به وي. غټ بې دینه مړ شو دا به نه وایي چې جهنم ته لاړ. یره وای یره پیدا زمون پیسې ده یره ده کی دیش کی دیش کی خبره کی او دا نه جوړ جهنم ته نه. نو دا زمون د عقیدې مسله د قران او حدیث ثابته چې د چا د پاره به د جنت او د جهنم گواہی نه کې الا دا کسان د پاره چې قران او حدیث کې دغه تذکره راغلی یا دغه د جنت گواہی شي یا د جهنم به دغه لپاره کولی شي ورسېدی کنه. نو بلال رضی اللہ عنہ یقینی سے دے جنتی دے. اصل کی دا حدیث رسل پر رو او دس نباد دو رکات کول او دا دو نمزیت کولش دیتا ہوئی تحییت الوضو گر دومر لوی فضیلت تے دے عمل ها. بلال رضی اللہ عنہ دا عمل پزان لازم کرو د پیزارو کشاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جنت کې واورېدو. کله چې مودس کوي
دومره ټیم پې نه لګي چاردم چوکی وروسته بس دوه رکعته سلور دګی دلته نه دي چې مکوتی بری الله چې څومره زما لپاره لیکلی کوم یعنی د دوه نه زیات هم کولی شي خو کم سي کم دوه نو ده خپل یو عدد جوړ کړئ الله به د اوچتې مرتبې درکړي چې کله چاردام کوئ نو په چاردام پسې بیا څه کوه بیا دوه رکعته مونځ کوه یا د هغې نه زیات الله به دله لوی اجر درکوي د دې دپاره په اصل کې دا حدیث راوړو د هغې نه بعد حدیث دی خدلته بله فایده ذهن ته مې راغله مخامخ د یو سړي صفت کول دین خو شریعت منع کړې ده مخامخ صفت به د چا نه کوي دوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت کړی که نه دی کړی دی بلال کړی دی نو مسله بیا دا شوه چې کله په کې فایده وي او تا ته پته وي چې دا سړی په تکبر کې نه پرېوځي یا دا صفت ورته نقصان نه ورکوي نو بیا کولی شي لکه دلته اوس فایده څه وه فایده دا وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترغیب دغه عمل طرف ته ورکوي چې دا نور صحابه کرام هم کوي فایده پکې دا وه دویم دا چې بلال رضی الله عنه په هغه کسانو کې نه دی چې صفت وکړی شي نو په ده کې به تکبر راشي یا د ده د عمل به ګډوډ شي نه نو که داسې حالات وي نو بیا صفت کول څه دي جایز دي مخامخ په شیشه کوه صفت څه خبره نه خو مخامخ موږ وایو د هغې نه بعد حدیث دی وعن جابر رضی الله عنه او جابر رضی الله عنه وایي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا السورة من القرآن پیغمبر صلى الله عليه وسلم با منت دا استخاري دا منز پا هر کار کی دیسی خو لکسن چی منت دا قرآن سورة خی نو دا با منت وی اذا هم احدكم بالأمر کلی چی تاسو کی سوک دیو کار ارادو کی یا سوچی لری فلیرکع رکعتین نو دو رکعت منز دیو کی من غیر الفریض دا فرض منزن علاوا ثم لیقل بیدی دا دعوی دا منزن بعد اللهم انی استخیرک بعلمک یا اللہ زتان مشورا اخلما استان خیر طلب کوما استاد علم دلاسا و استقدرک بقدرتک او استان قدرت غالما چی مالا طاقت راک زکی چی تک قادری و اسألوک من فضلک العظیم او یا اللہ استان استان لوی فضل غالما فا انکا تقدر ولا اقدر تا قدرت لری او یا اللہ زا قدرت نلرم و تعلم ولا اعلم یا اللہ تپویگا و زنپویگا و انت علام الغیوب او یا اللہ تپا پٹو باندی پوہے اللہم ان کنت تعلم یا اللہ تپویگی ان هذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی کداکار داکار دیزی که بدی اگر خپل حاجت ہوئی لکه مثال که دا وادا دا گاڑی اغستا دا کور اغستا دا دکان اغستا دا سفر دی پلانی ملک تا دیسی کداکار خیر لی غری زما دا پارا فی دینی و معاشی زما پا دین کی غری او زما پا جون کی زما دا پارا غری وعاقبت امری او زما دا کار دا انجاب پا لحاظ غری او قال فی عاجل امری و عاجلی کلب ایدیسی ہوئی یا ایدیسی ویلو کداکار غری زما دا پارا پا دنیا کی او یا پا آخرت کی پا دنیا کی او پا آخرت کی کداکار غری زما دا پارا پا دنیا کی او پا آخرت کی فقدره لی یا لانو زما مقدر وگر زوا ویسره لی او زما دا پارا احسان کی ثم بارک لی فی یا لبیا بکی برکت واچو وإن كنت تعلم ويا لا تتفتل أن هذا الأمر شر لي في ديني كشرت ذاكر زما دبار الشري زما بدينك ومعايشي وزما بجونك وعاقبة أمري أو زما دكار دان جام بليهاسر أو قال في عاجل أمري وآجله يديسوي وكذاكر شري زما دبار بدنياك أو بآخرتك فاصرفه عني يلا نزماني وعلوى وصرفني عنه او ماتي وعلوى واقدر لي الخير حيث كان او كمزكي خيري زماد باري مقدر وغرزوى
ثم أرضني به أو بيا بي الله ما رازيكا. قال ويسمي حاجته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ویدی دعا په منځ کې بخپل حاجت وی. رواه البخاری د حدیث امام بخاری راوړی. مسئله دلته راغله د څه شي د استخاری دا اهمه مسئله ده. اوس د استخاری مونږ استخاره څه ته وایي په عربۍ کې؟ طلب الخيار في الشيء او استلاكي ولكي طلب الاختيار دي وشي غروالي طلب كول باسل كي دا يو قسم مشورة دا چا سرا دا الله سرا يعني استخارة ما ندا شوى چي تا الله تداوي چي يالا خبر خبرم تا تسپارلي دا نو پس كي چي خيري اغرتو خايا او دا پا اجماع دا علماء سر سنت دا استخاري دا منسل دي سنت دي يعني واجب ندي سنت دي. حكمت پا دي کسه دي ولی دي استخاري منسكو؟ حكمت دا دي چه انسان خبل طول کارون چا تاوالا کی اللہ تا او اخبل طاقت او هر سنوزی او اللہ تا زانا جزه کی چه اللہ زمان طاقت گوره نچلی زما علم پکار نرج زنیم پوها یا اللہ تپوها زکم زورم یا اللہ تطاقت وری زفقیرم یا اللہ تغنی. حکمت پا کدا دی چی دی انسان عجزی را کارشی لاللہ مغیت او دید اللہ پا مخ کی عجزیو کی دی استخاری منزولی کی سبب نو سببی دا دی پا آغا کار کی دی استخاری منز کی گی چی انسان تا پا کی پتہ نہیں چی کم بغوری او کم بنی غورا کم بغوری او کم بنی غورا دی دی پر دی استخاری منز کی گی خدای دی ساتی چی دا گوری صرف پا مندوبات او مباحاتو کی کی گی مباح کار کی بکی واجب او حرام او مکروح کی استخاری نکی نا وزیو سڑے دی استخاری منز کی سار منزل اللہ شمو کرن واجب کی خو نکی یا دی استخاری منز کی جرہ سگرٹ پری دمو کرن یا دغشن مکروح کار ویو شے حرام دے بتاو بھائی کی استخارہ کم زکیت یو شے واجب دے بھائی کی استخارہ کم زکیت ها مباح کار دی نا واجب دی نا حرام دی نا مکروح دی مباح دی پا دی کی بے بیا که او مندوب کار چی کم دی مستحب پا غی کم کی دی شی کلا او سرے چی مستحب کار کو شریط وی وی کا نو استخاری تس زورت شو استخاری تا بگی زورت رات لی شی چی کلا دیر مستحب کارو نا یوزی شی او تا استخاری دی دا پا رکی چی کم یو مخ کی کما بیا سید درشن کل کل فرضی عباداتو کم کی دیشی لکا مثال پا سکی لکا اس وقت کی حج لزمان دی کال لار شمو کنا لکا مثال کی خبر وطر آگے چی پلارک سر ہوتی دی ڈاکوان دی پلارک ڈاکوان دی چی سوک حج لزیا ہوئی پہ عملے کے دی استخارہ اکڑا دی کال حج لار شمو کنا یہ استخارے دی دا پارا اکڑا چی حج لے چیزی زن سر خو ملگری بوزی دا سپر کر چی دا پلانے زن سر ملگری کم پا سپر کیا اکنا دیسی کیوز استخارہ کی دیش وہ پا اصل دا واجباتو کی او محرماتو کی او مکروحاتو کی استخارے نکی ور استخارہ پا مباح کر کی پس کی مباح کر کی یو اہم فائدر تبین کو آگا دا چی کلم استخارہ کئی چی گورستا ذہن خالی سی خالی لکہ یو نمسڑے استخارہ کئی یو کاری غورکڑے و بے استخارہ کئی نا خو بلازم تا آگا ترب تو مائلہ کی کسی کی جا خو تا غورکڑے پوشوئے ہو کنا نو چی استخارہ کیا و ذہن دی سی ذہن دی خالی حدیث کسی دی اذا هم ما دا مجھا تیر شکن دا غموشی بس چی موی
اذا هم احدكم تاسو کې چې یو سړی د یو کار د کولو سوچ کې ذهن خالی دی خو بس ویره دا کار خو چې څنګه ویکم او که نه نو ذهن خالی ساته او دا اول نه ته یو طرف ته مایل یې نو بیا به وروسته هم ته دغه طرف ته کیدی شي مایل یې بله مسله عوامو کې دا مشهور ده و استخاره به اله کې چې دوه خبرې یو دی طرف ته بل دی طرف ته دې کې کم یو کم ویاله به استخاره کوي دا غلطه خبره چا ویلي چې دسې به استخاره استخاره یو کار دی هم پکې استخاره وکړه چې خیر پکې شته او که نه تو خیر د الله نه غواړي که نو دا هسې د عوامو کې مشهوره شوې ده او که مولیانې بیانې هم کمزورې خبره ده و استخاره به هله کوي چې دوه خبرې ستا مخې له راشي نه لازم نه چې دوه خبرې به راشي یو خبره ده خو استخاره پکې کولی شي بله فایده د استخارې نه مخکې به استشاره کې استشاره څه ته وایي مشورې ته نو د انسانانو سره مشوره د استخارې نه مخکې ده انسانانو سره مشوره دا د استخارې نه مخکې ده اول به کینې چې کوم خلک پوهه دي مشران دي د عقل خاوندان دي د هغوی سره به مشوره وکړي یاره داسې یو کار دی تر سو مشورې به والي اخري خبره به بیا په دې ختمه کړي چې مشوره به د الله سره وکړي په دې مشوره کې الله ډېر برکت اچولی دی ځکه علما وایي چې استخارې نه مخکې مشوره به وکړي او الله پیغمبر ته ویلي دي وشاورهم فی الامر اے پیغمبره د دې صحابه کرامو سره مشوره کوه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره اوچت انسان دی او څومره د اوچت عقل خاوند دی او هغه ته هم الله وایي مشوره کوه او دا کوم سړی چې د ځان نه داسې هوښیار خان جوړ کړی نو دی همیشه ډګرې خوري همیشه ډګرې خوري نه د پلار سره مشوره نه د عالم سره مشوره نه د ملګري سره مشوره نه د استاد سره مشوره نه د تجربې والا سره مشوره نه وي زه کوم انجام بیا دغه راوسي چې دې تاواني شي نقصان وکړي مشوره ګوره لکه اوس موږ لس کسان کېناستو لس کسان مشوره کوو او ته یوازې ناسي کمره کې نو ستا یو عقل دی څومره عقل دی یو او دلته د لسو کسانو عقل راجمع شوی نو دې کې به څومره برکت وي چې د لسو کسانو عقل راجمع شي او هر یو خپله تجربه بیان کړي او هر یو خپله خبره بیان کړي نو ځکه په مشوره کې ډېر خیر دی بلقیس پیژنې بلقیس د سبا خار چې کومه مشره وه د سلیمان علیه السلام په دور کې هغې مشوره کړې وه نو ځکه ګوره فایده ولی ورکړه مشوره چا سره کړې وه خپلو وزیرانو سره یا ایها الملأ کله چې انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم الا تعلو علی و اتونی مسلمین نو هغې مشوره وکړه چې کله سلیمان علیه السلام خاطر افتونی فی امری تو سو ای مشوره راکی او فرعون مشوره نکوله دیوی وی رای دک دک مجی زمان رای دا تباشو حلاک شو نو پا مشوره که دیر لوی خیر پروت دی مشوره بو که بیا با بسکه بیا با استخاره بو که مسئله برد بلکل واضح ایش دی حدیث که واضح ہوئی چی سو رکات موز بکه دوا د فرزین علاوه نو دا مسئله بلا یاده که یو سړی دی وایي زه د ماښام لمونځ کوم بیا به وروسته دعا د استخارې وغواړم نه مازدیګر منځه پسې به د استخارې دعا نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خصفوی من غیر الفریضه دوه رکعته لمونځ به وکړي د فرض لمانځه نه علاوه د دوه رکعته به د هغې نه علاوه وي بله مسله
په دې دوه رکعتونو کې خاص صورتونه نه ثابت دي، لکه بعض دا وایي کنه پلانې صورت پکې وایي او پلانې پکې وایي، دا بې دلیله یا کمزوري خبرې دي. هر صورت چیرې پکې ووي، هر آیت چیرې پکې ووي. بله خبره، یو پیر دې استخاره وکړه او څه دې محسوس نه کړو، بیا هم ته په کشمکش کې بیا وکه، نو تکرار د منځه د استخارې جایز دی. تکرار د استخارې د منځه څه دی؟ جایز دی. د دعا به څه ټیم کې، د کومه دعا چې موږ ذکر کړه، نو بعض علما دا وایي دا چې کله ته په آخري قاعده باندې کینې، التحیات دې ووي، درود دې ووي، دعا دې وغوښته، اوس به دا دعا ووایې، یعنی منځه کې دننه به یې وایې. کوم ځای کې به یې وایې؟ منځه کې دننه. او بل طرف ته علما وایي نه، وایي سلام چې وګرځېد هغې نه بعد به یې وایې. او مضبوطه خبره هم دا ده، وجه دا ده چې دې حدیث کې دا دي وایي، دې دې دوه رکعته لمونځ وکړي، ثم بیا دې د بیا ثم دلالت کوي په دې باندې چې بیا د منځه نه بعد دې بیا د دعا وغواړي. اهم مسله، یو سړی دی د دعا ورته نه دی یاده، او ډېرو ته به نه یاده، دا زما بدګماني نه ده، حقیقت دی، زه پیژنم دا پښتانه خپل چې دا د اذکارو په باب کې څومره تکړه دي، نو ډېرو ته به دا دعا نه یاده. هغه مسئلې واورېدې او بله مسله ورته مخې ته راغله، یاره اوس راشي استخاره کو، خو ما ته خو له دعا نه دی یاده، زه خو یې لا یادوم. نو دی د کتاب نه یا د پاڼې نه دعا کولی شي داغه وخت پوری چې دې د دعا یاد کی. د چا ته یاد دلته ته دې ها وی وای اللهم ان كنت تعلم. بارك الله فيك. تا وکړي ګوره، هغه عبادت هغه اذکار سړي ته ښیا دي چې عمل پې کوي. لکه اوس یو سړی دی جومات ته چې راننوځي شرعي اذکار وایي، جومات نه چې وځي شرعي اذکار وایي، دې ور سره وایي عادت شوی، دا چېرته نه هېرېږي. موږ پرې عادت شوي یو، کله ناکله چې د کور د دروازې نه زه راوځم که نه، نو هغه دعا ووایم هغه جومات ته نه وتو چې کومه ده، او بیا راته کړو د کور هغه ویل غواړي. انسان عادت شي، کله چې له دې اذکارو سره عادت شوي، کور ته نه راوځي دا وایي، کور نه راوځي دا وایي، جومات ته نه راوځي دا، جومات ته راوځي دا، باتروم ته نه راوځي دا وایي، باتروم ته راوځي دا وایي، سحر دا وایي، ماښام دا وایي، منځه پسې دا وایي، بیماری په وخت کې دا وایه، خوشحالي په وخت کې دا وایه. نو دا بره ته یاد دي، ځکه چې ته یو شی چې عملي کې سړي ته یاد دي. او چې درس کې اوري او سر ودړقي او بارك الله او ماشاء الله او څومره ښکلي دعاګانې دي، ښکلي خو دي، خو د هغه چا دپاره وي چا ته یاد دي، خو دي ښکلي. کوم سړی چې په دې اذکارو باندې عادت وي، ورب الكعبه د کعبې پر رب دې ته قسم وکړم، دومره خوشحاله ورځې تیریږي چې سوچ یې مه کوه. دا تجربې خبره زه تاسو ته کوم، دومره د خوشحالو ډکه ورځې ده. الله یې د غمونو نه ساتي، د بد نظر نه الله ساتي، د جادو نه الله ساتي، د نورو آفتونو نه الله ساتي. په جون کې وته الله برکت واچي، په بچو کې وته الله برکت واچي، په کور کې وته الله برکت واچي. چې یو سړی کور ته ننوځي ذکر کوي، یو سړی کور نه راوځي ذکر کوي، ده په کور کې برکت نه. یو سړی ډوډۍ ته کینی ذکر کوي، بچو ته هم خورې، ښځې ته هم خورې،
بیا چې ختم شي بیا هغه ذکر بچو ته خو ته ټول ته کولې د سحر دعاګانې دی وي ماخام دعاګانې دی وي اوس لکه اوس مثال کې موږ نن د ماخام اذکار وي د سحر اذکار به کله وایو چې کله سحر راوخیږي کله سحر ته هغه اذکار وي ماخام دې ده وي د دې په دې منځ کې به تا ته هیڅ شی نقصان نه درکوي الله به دې ساتي صحابی چې راغی یا رسول الله وی لړم چې چلی یم د شپې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ذکر به یې نه ویلی نو بیا ورته ذکر وکړو په دې باب کې الحمدلله موږ دا کتاب لیکلی دی او انشاءالله دلته به هم دې ملک ته به هم راشي داسې مفید اذکار موږ راجمه کړي دي دپاره دي چې زموږ د دې خویندو وروڼو د ژوند د خوشحالو شي او الله یې د هر مصیبت نه بچ کړي الله یې د هرې مسئلې نه بچ کړي زموږ د ژوند بې برکته شی دی ځکه چې د الله ذکر پکې نشته د الله ذکر کوم زه تپوس نه کوم څوک ودروم نه چې یو ته تره پاسې ته ووایه یعنې ډېر خلک به راښکاري شي خو ځان له جواب ورکړي کوم یو سړی په موږ کې هغه شرعي اذکار روزمره اذکار وایي کوم یو ته پوره یاد شي دلته یو څو د شمار ملګري به وي چې هغوی ته به د دعا د استخاري یادي نو ستا په کار کې به برکت ته کوم ځینې راشي ته د الله سره چې ته مشوره نه ده کړې د اوسه پورې تا د اوسه پورې الله سره مشوره نه ده کړې تا د الله نه خیر نه دی غوښتلی دلیل پې دارې چې تا دغه دعا نه ده یاد د استخاري نو دا مسله یاده کوي چې د استخاري دعا د یادولو پورې انسان د پاڼې نه او د کتاب نه ویلی شي یا موبایل کې ډاونلوډ کړي د هغې نه ویلی شي د دې سره بله مسله دا دعا چې کوي لکه یو سړی دوه رکعت وکړو به دعا کوي اللهم انی استخیروک بعلم واستغفر دې کې لاس اوچتولی شي دې کې لاس اوچتولی شي دعا کې به زیادت نه کوي د ځان نه ځکه چې دا دعا دقه شان د چا نه ثابته ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نو چې د پیغمبر نه دقه مره ثابته ده نو په دې کې به نور ټانکې منکې نه لګوو دقه الفاظ به بعینه وایو صرف که پکې څه زیاتېږي او کمیږي نو هغه به صحیح هغه حاجت کوم حاجت چې غواړي لکه اوس یو سړی اللهم انی استخیروک من قولی یا اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي يا في ديني والدنيا ومعاشي وعاقبة أمري إن كنت تعلم أن هذا الزواج دا وادا دا بقي زيادة شو يا هذه السيارة يا هذا البيت يا هذه الوظيفة هذا العمل أربيك ندرس بختوك هو إيش خبرنا إيش حرج بقي نشتي ته چې کوم کار کول غواړي پښتو کې ووایه الله پرې هر څه پوهېږي او باقي دعا به یې دقه شان ووایه څنګه چې ده نو په دعا کې به زیادت نه کې بله مسله دا په هر وخت کې جایزه ده تر دې چې کوم چې ممنوع اوقات دي ممنوع اوقات کمې ودي سحر مانځه نه بعد نور راختو پورې ماسپخین چې کله نور د اسمان په منځ شي د زایله کېدو پورې مازیګر منځ نه بعد نور ډوبېدو پورې دغه ټیم کیم کولی شي ځکه چې سبب یې دی بل ستا ورته ضرورت دی لکه اوس یو سړی دی یو کار کوي تعدید تو ته نه اوس یې مه کوه اوس دا مونځ مه کوه اوس دا مونځ مه کوه دا ممنوع وخت هغه کار به دې څه شي هغه به دې ځای شي هغه به دې پاتې شي بله مسله اهمه استخاري ګورې د نورو دپاره نه کېږي دا زموږ په ملک کې مولیانو تجارت جوړ کړی دی ته وایي تجارت ډېر کسان ما ته ټلیفون کوي بې شمېره یې ملاوي یاره زما دپاره دې استخاره وکړي نو د دې داسې مثال دی یو سړی دی واده کوي او بل ته وایي که دا جنۍ ته وکتې نو جنۍ سره به ژوند ته تېرېږي زه ورسره تېروم جنۍ لیدوله به وایي ته ځي مسله ستا ده استخاري به درځه کوم خدا د مولیانو تجارت ده
دم ساتل غواړي کنه دم ساتل غواړي او پیر ما یو مولا ته وویل دلته دی دلته په دې جامع امام کې پروت دی یونیورسټۍ کې دا غټه جامع ایرپورټ سره نه کلونه وشو او دا د حکومت د طرف نه خرچې ورسه ملاوېږي الله دې حکومت له ښه طاقت او اجر ورکړي د بهر نه کسان راولي او بیا پرې سبقونه وایي او بیا ترې علما جوړوي او خرچې ولهم ورکوي ورسه او بچي ولهم راوست هغه ځوان پکې د کلونو پروت دی یو ورځ ورته ما یو ځي کې ووایي ما یې ګوره دا دومره ته پروت دی چې دا دومره سبق دی ووایي چېرته یې جومات نیم کې بیان کوه څه دې خلکو له خو فایده ورکړه کنه کله جیب دغه پورې نښتې خېټه ساتې او د جامع کې پروت دی دپاره چې دلته مسله روانه ده پیسې را روانې چې دغه شانې ماته وي ماته وي زړه زور دي چېرته یا به وي دا ساتې او یا به دغه کارونه کوي درسونه به کوي درسونه سره خېټه ساتلی کېږي زه به درس وکړم څو پیسې ماته ملاوېږي دا واړه او دا ښځه زه بس الله دې پکې ساته دغه شان نو البته بعضو مولیانو د تجارت جوړ کړی دی کنه تا له به استخاره کوي نو ته به څه ورکې نه جیب خو به کرې کنه پرې خو څه نه کېږي چې خېټې سپورې غوړنې په هغې استخاره کېږي نه نو ته خو به له خېټه غوړې کړې څه خو به کې نو دی چې تا بس ته راشه زه به ستا به استخاره وشي او ستا به دغه وشي او بله چې یو کس ما ته ټلیفون وکړو وایي زما یو کار ته اراده ده نو مې زه څه خدمت وکړم وایي چې تا کتلی وایي چې دې کې به خیر یو که نه نو ما یې تا غریبانو ته ګناه نه شي دا د مولیانو عادت کړي دي څه دي ځکه چې دوی مولوي صاحب پسې ورشي مولوي صاحب به زه څه کار هغه وایي زه به یې دلته وګورم زه به یې دلته وګورم غل معلوموي ورک شوی سامان معلوموي په نوک کې ګوري او دی چې ته ګوره او دلته ګوره او دا به دا راښکاره شي دلته به دیسې راښکاره شي نو دا مسله یاده کوي چې استخارې د نورو دپاره نه کېږي د ځان دپاره به صرف استخاره کوي د ځان دپاره بله مسله کېږي به څه د اهمه نقطه یعنی ما د استخارې مونځ وکړو څه به کېږي یو خدا په عوامو کې مشهور ده سبکی خوب بینی د دې خبرې نه سرشته ونه خپېشته کې دی شي کې دا یو سړی دی یو کار بار کې د الله نه خیر وغوښتو الله ورته خوب کې وښو چې کوي کې دی شي خو حدیثونو کې داسې څه خبره نه ده راغلې چې دی به لازم خوب ګوري نو ځکه زمونږ دا اکثر پکې داسې بیا ووایي وایي استخارې مونځ به د شپې کې ولې چې ته به ویده شي نو خوب به وینې نو د شپو سره خاص کول هم بې دلیله دي او بیا خوب کې لیده دا هم بې دلیله دي ښه وایي یو طرف ته به د زړه مطمئن شي دا هم کېدی شي دا هم څه ده کېدی شي نو سړی څه به کوو مثال دلته درکم خبره به ښه واضح شي اوس زه ګاډی عالم ځانله مالک سره مېلاو شوم هغه راته وایي چې دا خو جیبه 50 ریال یې ګاډی مې وکتو کور ته راغلم استخاره مې وکړه سحر چې لاړم هغه سړی ویي ګاډی په ما خرڅ کړی یا سحر چې پسې ورلم هغه وی نه 50 زره نه دا زه په 10 زره خرڅوم او دا دیسې او دا دغه او دا پوه شي چې دغه تا الله ته ویلو چې یاله که خیر پکې نه وي نو زمانه واړوه کوره نه پکې خوب لیدشتي نه زړه مطمئن شی خو چې ورله ما کار نه الله واړو که نه ته دعا نه وکړي چې الله واړوه الله دې نه واړو په دې نقطه باندې ګوره ډېر خلک نه دي پوه په دې مسله دلته ښه یا الله دا دکان لما که پکې خیر آسان ہے لاړې مسله ټول آسان و هر څه په آسانۍ سره وشو نو بس ان شاء الله دې کې څه دی دې کې خیر دی ځکه چې هلته تا په دعا کې څه وي فقدره لي یا الله که خیر پکې نو زما دپاره مقدر وګرځوه
ويسره لي زما د پاره آسان کا ثم بارك لي فيه بیا بگی الله برکت و جو الله ته آسان کو کنه نو لازم نری چی تب خوبینه لازم نری چی جلوب یو تربت مو جو من کیونه کدا کار تات آسان شو کولی نو پوش چی الله د طرف نه تس شو آسان شو کدا کار دنه پس طریق گډ وډ کی چا سر چی بیا کی کلوی خرسو می کلوی نه خرسو می یا بگی د حکومت طرف نه مسهره وتا یا غ سړی چرته لاړو یا ټلیفون نه اوچتی رابطو سره نه کیږي پوه شي چې دا ټولې خبرې چې منځ کې راځي نو دا کار الله تا نه اړی نو بس غلی شې ته پوه شوې په دې مسله که نه نو استخاره چې دې وکړه په الله توکل او ذکر کوه که آسان شی و الله طرف نه آسان شی دی که نه آسان شی و څه مسله پکې راغله پوه شي چې تا استخاره کړې وه الله یې اوس تا نه اړی په دې استخاری په دې مسله باندې زه اعلی بصیرت وایم چې ډېر خلک بینه دي پوه بلکې هغوی دې ته انتظار کوي چې څه وحی به راشي او خوب به وینم او زړه به وتره ته مطمئن نه تا چې د استخاري لمونځ وکړو د دې نه بعد اوس ګوره که دې کار کې خیر و الله به درته آسان کړي او که پکې خیر نه و نو الله به درنه الله به درنه واړی نو دا د استخاري اهم مسایل وو د استخاري اهم مسائل دغینه بعد الفصل الثاني کې حدیث دی دا تیر شوی حدیث یې بیان کړو د صحیح بخاری کې نورو کتابونو کې مشته الفصل الثاني کې حدیث دی عن علی رضی الله عنه علی رضی الله عنه وی چې حدثني ابو بکر مات ابو بکر صدیق دا خبره کړې ده وصدق ابو بکر او ابو بکر رشتیا ویلي دي ابو بکر صدیق دی رشتین انسان دی رشته ویلی دی اوس د علی رضی الله عنه چا تزکیه کوي د ابوبکر صدیق رضی الله عنه او روافظ خبیثان داسې دشمنان کړي وي ابوبکر صدیق رضی الله عنه د علی نه په زور خلافت اغستی دی نو چې په زور دې خلافت اغستی نو هغه دلته څه وایي چې وصدق ابوبکر او ابوبکر رشتینه دی ویلی به چې یار ابوبکر صدیق ظالم انسان دی زما سره دا ظلم کړی ده په یو ځای کې نه دي ویلي دوی دا دشمنیانې پیدا کړي دي خبیثانو وی علی رضی الله عنه وی چې ابوبکر ما ته ویلي او رښتیا ویلي دی ابوبکر ابوبکر څه ویلي رضی الله عنه وی چې سمعت النبی صلی الله علیه وسلم یقول ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده ما من رجل یذنب ذنبا یو سړی چې کله ګناه وکړي ثم یقوم فیتطهر بیا پاسېدو او اودس یې وکړو واورئ دا خبره یو سړی دې ګناه وکړه ګناه وکړو چې کومه ګناه ده هر ګناه بیا پاسېدو څه چلې وکړو اودس یې وکړو ثم یصلي بیا یې لمونځ وکړو ثم یستغفر الله بیا د الله نه بخښنه وغوښته الا غفر الله له الله به ورته ګناه وبخښي بیا پیغمبر د آیتو وی سورت آل عمران کې دی مؤمنانو صفت الله ذکر کړی دی والذین اذا فعلوا فاحشه دې مؤمنان چې کله غلط کار وشي او ظلموا انفسهم یا ځان سره ظلم وکړي هر قسم ګناه چې وکړي ذکروا الله ورته یاد شي نو چې الله ورته یاد شي څه چل وکړي فاستغفروا لذنوبهم د خپل ګناه دپاره بخښنه وغواړي الله یې وبخښي دا حدیث امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی دیتا دا حدیث دی حدیث کی جکا مون ثابت تی دیتا صلاة التوبة ویلے کی دسی چی مونز دا توبی مونز نو چی کل دا نم گناوش لکه یو سڑے دی ولی یادو باللہ زیناتی وشو یو سڑے دی دروگی ہوئی دوکے ورکڑا پاس داریک او دسو کا دورکات مونزو کا اللہ نبخانو وڑا اللہ باتو گناو داغين بعد حديثه عن حذيفة رضي الله عنه حذيفة رضي الله عنه وي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تجب كلا يو كار سخشو نمونز بيوكو رواه أبو داود دا حديث أبو داود روڑه دا تاريخه قرر دير ملگرو تنه دبالو
کار چې وته سخت شي بیا په کپیل پسې منډه کړي، کار چې سخت شي په خان او ملک پسې منډې وهي، کار چې سخت شي په مالدارانو پسې منډې وهي، کار چې سخت شي تاڼې ته منډه کړي، کار چې سخت شي حکومت پسې منډې کړي. او دا تیری چې راشي یاره د بادشاهانو د بادشاه سره خو رابطه وکړه بیا ته اسانه کېږي. حذیفه رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله یو کار مشکل شو سخت شو بس لمونځ به وکړه الله ورته اسانه کړه. نو دې ته بعض علما دا وایي صلاة الحاجة د حاجت دپاره لمونځ، او صلاة الآفات او صلاة المصیبة. اگر که دا نومونه نه دي ثابت خو دا مسئله ثابته ده چې د مصیبت په وخت کې لمونځ کول د دې سره الله مسئلې اسانوي. په قرآن کې الله څه وایي؟ واستعینوا بالصبر والصلاة، مرسته غواړئ په څه سره؟ په لمونځ کولو سره او په صبر کولو سره. نو دغه آیت کې هم دا مسئله پرته ده. مؤلف رحم الله دا حدیث دلته څه دپاره راوړو؟ دې دپاره راوړو وایي چې کله د تم څه مسئله ګرانه شي نو څه کوه؟ لمونځ کوه. د سلف صالحینو بې شماره واقعات موږ ته الحمدلله ذهن کې دي اوس، خو دا ټیم هم په ختمېدو ده، خبره به رانه اوږدې شي چې کله به هغوی ته څه مشکل لاړی ډایرکت به د الله سره رابطه وکړي، دوه رکعته به وکړي، الله به تا کار ټول اسان تکه شان چې تا ته څه مسئله راشي، څه مصیبت ته باندې راشي، څه غم ته باندې راشي، لمونځ وکړه الله به دغه مسئله اسانه کړي. وعن بریدة رضی الله عنه، دا حدیث امام ابو داود راوړی. وعن بريدة رضي الله عنه بريدوي أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا بلالا يو پير سحر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلال رضي الله عنه رو غوختو وتيوي بما سبقتني إلى الجنة تو زمان مخي جنة تتلي ما دخلت الجنة قط إلا سمعت خشخشتك أمامي. بلال وزيج كلم جنة تلارشم يعني وينم نستد پیزار آواز بکی او رما دا کم کار کیتا دیسی. نو دی حدیث که اغدو کارو نو خو وی یا رسول اللہ ما اذنت قط الا صلیت رکعتین. یا رسول اللہ چی کلمز ازانو کم نو دا ازان نباد و دا اقامت نمخی لازم دو رکعتا کو یو دا کار کو. وما أصابني حدث قط إلا توضأت عنده ورأيت أن لله علي ركعتين. أو تكلم أو دس ما تشي نداريك أو دسكم بيا شار دامكم أو دامي بزان لازم كردي جزب دوركاتكوما دل الله حق بما بانت پیغمبر صلى الله عليه وسلم تخخا بهما جديد لازم تجنة مكي تلي ورسوم رأوچة عملتي دې ملګری ته دی خبر کم کم عمل اذان او د اقامت منځ کې دوه رکعته کوه او دویم چې اودس دې وکړو بیا دوه رکعته کوه. ها دا مسله به کوم ضمنن راله هر وخت اودس کې اوسه. چې دلته بلال ران څه وي وایي کله چې زما اودس مات شي زه بیا اودس به وکړم پاک اوسه. بل د مرګ ژوند هم پته نه لګي او د هر سړي دا ارمان دی چې ما له مرګ په څه وخت کې راشي چیزی سپایم پا او دست که مولا سر ملاقاتوش. دا حدیث امام ترمیدی رحم اللہ را وڑے آخرین حدیث پا دے باب کی. وعن عبداللہ بن ابی اوفا عبداللہ بن ابی اوفاوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی من کانت له حاجہ الاللہ او الى احد من بنی آدم لچاچی سا حاجتی دا اللہ نے واری یا دا آدم پا بچوکی چاہتا سا حاجتی فليتوضا او دستوكي فليحسن الوضوء او دستوكي ثم ليصل ركعتين بيد دركات منزوكي ثم ليثني على الله او بيد الله سنوي وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بيد بيغمبر ماني درودوي ثم ليقول بيد دعاء وري لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك. یعنی یا اللہ زستان آغا کارون غوارم چی لاغی دلاز بستا رحمت پا مارا وریگی و عزائم مغفرتک او ستا بخانه غوارم والغنیمت من کل بر او ده هری نیکین یا اللہ ستان برخ غوارم والسلامت من کل اثم او ده هری گنانمی بچ ساتا پا سلامتی اکیمی ساتا لا تدع لی ذنبا الا غفرتا یا اللہ
یو گنا زما ما پرید ټول گناون را توبخه ولا هم الا فرجت او یل زما یو غم ما پرید غمون را ټول آسان ک ولا حاجه هي لك رضا الا قضيتها او یل هر حاجت چی زمای چی ته پی راضی ناغه زما د پر پوره ک یا ارحم الراحمین اے رحم کون کیا در رحم کون کنا دیر یا خر رحم کون کیا یا دیر رحم کون کیا دا حدیث امام ترمذی را وړه امام ابن ماجه را وړه خنو بدی کی ماغه د حاجت هغه مسله را چاته یو مشکل جوړ شي خدا حدیث سندن کمزور ہے اغه حدیث سیو اغه امام ابو داود چې کوم راوړې چې چاته سم مشکلی نشي دیو کی دوره کاته مونږ دیو خدا دعا چې دوره کاته دیو کو دا دعا دی بکوي نو دا حدیث سندن کمزور دی او معمولی کمزور نه دی محدثین وی اسناده ضعیف جدا سند انتهایی کمزور دی نو هر دعا چې الله نه غواړي کولای شي خدا حدیث یې دا سندن کمزور دی په دې سره دا درس مې اختتام ته ورسېدو دا باب مې اختتام ته ورسېدو پر روان درس کې به ډېرې اهمې مسلې دي باب صلاة التسبیح تسبیح د منځه مسایل او بیا باب صلاة السفر د سفر په دوران کې به مونږ څنګه او څومره به کې دا ټولې مسلې به انشاءالله پر روان درسونو کې بیانو الله دې مونږ په قرآن او حدیث باندې پوه کړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.